د 12 کالو په عمر کې نبی علیہ السلام او چې ابو طالب ځان سره شام ته بوت. هغه شام ته یو تجارتی سفر باندې نبی علیہ السلام ورپسې جلل وی ما بم بوزي د ماشومانو چکرم خوخي ځان سره بوت. پلار کې یو عیسائی راهبو د عیسایانو مولا چې وته و دا غيو جونګړو یو غارو هغه کې بدیرو پروت پوپک چرته بچاله نه راوته. د عیسایانو د راهبانو سم د افریقا او د یورپ په بعض علاقو کې شته ډوډۍ ډېره معمولی خوري پټه او ځان له په جونګړه کې پروت یا په غار کې پروتي نو عاده کې نه بچي و نه د دنیا یو شی عشرت کوي بدل هغه یو جند رهبانیت وته و. نو دا کم چې پادریو راهب دی بم په خپل جونګړه کې ډیرو بار بن راوت. دا قافله د قریشو چې څنګه لاړه دا غ پادری دا غ راهب د جونګړه سره خوا کې ځنګل او اونې په هغه کې دی دمشق دغه خانو قافلې به خیمه او لګولې وې دا راهب با محکم دا قافلې دغلت د مکې دی نه راوته او دې دل راوت وې چې راوته وې تاسو کې یو ماشوم دی هغه ماشوم پلان کې نوم دی اسشو هغه وته وی چې او دالک خوشتا او تل دې او خانه بوتلی دی هغه سیرابې راضی به وی خزر درته ویم چې دا الک هغه دی چې دنه په اخر زمانه پیغمبر جوړیږي. نبی علیہ السلام مبارک د مټک لک د قصیونی و وی هذا سید العالمین دی بدل مخلوق سرداری هذا رسول رب العالمین دی بدل رب العالمین استاد او پیغمبر یبعثه الله رحمتا للعالمین او دی بدل ټول مخلوق د پاره الله رحمت را لېږي. لوي خلق وتوي تاسو په جند وی تاسو چې کله په غونډه په غر را کوزیده نو ما دې غر تکتل وی چې دې غر کې سونه بوټي او یا غټ غټ کانو وی ټول د تپزمکه پرې وتل او سلامونه وته کول وی زه ډوډۍ کوم. دا پادری لاړو دې ټول قافلې له ډوډۍ کړه پیغمبر علیه السلام نمخ چې ډوډۍ وکړه روي دغه وخت کې نبی علیه السلام نو وی څه شو وی او خانه بوتلې دی او خان سیرابې دغه پیغمبر علیه السلام راغی چې راغی خلکو ته وی وګوره وتا وی سور نور دی وی په ټولو خلکو نور دی او دې ته وګوره داغه د پاسه دوریا دې سور دی وی دې بل نه خشو او داسې وخت کې نبی علیہ السلام را ورسېد چې خلک یو غټه اونه وداغه سور ته ناستو بل زید سوري نو چې نبی علیہ السلام په ناس وی نو چې دې څنګه کې ناستا نو داغه اونه سور په پیغمبر علیہ السلام ورته وشو یوم لیدل ویا نور چې دې په نور کې ناس سوري نشتا نو سور په ورته وشو وی دې بل نه خلا وی مشر سوکته ابو طالب راغی وی زی مشرم زی ترم وی قسم در اچوم چې دا ماشوم شام ته مبوزه دی واپس بوزه ولی وی دا که دا آخر زمانی دا پیغمبر نخری او دی با پا دی طول دینونو باندې غلبه کئی دا ټول دینونه به ختمیږي او رد دین به غالب کیږي او شام ته کده دی پوت د شام عیسایان به نه ګوري خراب کی نقصان به وته ورسه ډیره خلا. نو ابو طالب بیا پیغمبر علیہ السلام سره ملګری کړل او دی واپس مکه مکرمه ته ورلېګ. ترمذی شریف کې حدیث ته کې دی واپس څنګه ورلېګ دی کې او کسان د شام نه را روان دي دی پادری درادل هغه د شام د عیسایانو مشرانو دی په جند پادری سره کې ناستل ویل کسه کوي وی مونږ اورېدلې دي چې د آخر زمانه کم پیغمبر جوړېدو والا دی هغه الک پیدا شوی دی او مونږ په کتابونو کې دام لیدلې دي چې په دې میاش کې بلې شام سفر کوي نو مونږ مخې لراغلیو کلار کوم چې تغیر کې مړی کو ا پادری وتوي بحیرا د پادری نومو هغه ویل قمقل خلک ستاسو کتاب کې راشته چې د الک په آخر زمانه پیغمبر جوړيږي وی او زمون کتاب کې شته وی دا پکشته چې دلته الله غلبه ورکوي دام پکشته او ادم پکشته چې په دې میاش کې بل شام سفر کې ودام پکشته نو چې الله دې یو شی فیصله کړی وي تاسو هغه کې سرکاوت په غیدش تاسو وجل شي هغه ودا خو دې جيبه خبره وکړه چې الله دا هغه د پیغمبره فیصله کړی ده مونږ چرته وجل شو اخلاقیت او تنبور